افغانستان کې هغه کسان چې کوم مخکنی دولت سره کار کړی وي هغوی چې په نظامی بخش کې کار کړی وي او هغه کسانو چې په ملکي بخش کې کار کړی ده. نو نن تاسو ته د استرالیا هیواد یو ویب سایټ تاسو ته معرفي کوم چې هغه دغه ویب سایټ نو یوازې همدغه خلکو دپاره معرفي کړی کوم چا چې په نظامی بخش کې کار کړی وي کوم چا چې په ملکي بخش کې کار کړی وي نو چې البته هغوی اسنادونه هم ولري ټول هغه ثبوتونه کوم ایویډنس هر څه ورسره موجود وي. نو داسې تاسې دغه برنامې ته اپلای سره هم کوئ نو فورم یې کوم ځای نه پیدا کوي د کوم ویب سایټ نه تاسې سبمیټ کوئ دغه شیان. نو یو په یو زه مکمل تاسو سره زه کار کوم. نو په دغه برنامه کې تاسې کولی شئ چې تاسې ثبت نام وکړئ نو اپلای وکړئ. نو د هغې نه وروسته نو چې هر چا اپلای وکړو په منظم ډول باندې نو استرالیا یو هلته د وزارت دفاع د استرالیا ته ایمیل ادرس موجود ده، فورم هم موجود ده، بل د استرالیا د وزارت خارجه ایمیل هم موجود ده، د هغې فورم هم موجود ده. نو داسې دغه فورمونه تاسې کوم ځینې اخلئ سره هم باید تاسې ډاونلوډ کړئ. مکمل په دې باندې ما کار کړی دی. نو یو په یو نو یو خبرې ته تاسې متوجه اوسیږئ نو چې هر کله تاسې اپلای کوئ تاسې باید دا چې اپلای سره هم کوئ دا چې کله تاسې فورم ډکوئ او اسنادونه تاسې اپلوډ کوئ نو دغه بخش ته تاسې ډېر زیات فکر وي. نو چې کله تاسې اشتباهات کوئ په دې ځای کې دغه اسنادونه تاسې په منظم ډول ورته سبمیټ کوئ نه یا تاسې دغه ویب سایټونو ته چې تاسې کله ځئ بعضې اکثر داسې چې هغه سم ویب سایټ دوی پیدا نه کړي. نو دغه ویب سایټ چې ده الریډي ما تاسو ته د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم ویب سایټ هم د استرالیا د وزارت دفاع فورم په دې کې موجود ده ایمیل ادرس سره د ویډیو په ډسکرپشن کې او هم د استرالیا د وزارت خارجه هم فورم موجود ده او هم ایمیل ادرس هم موجود ده. نو په فورم باندې په همدغه ویډیو کې زه کار کوم مکمل تاسو زه ډکوم. نو ویډیو دقیق ډول وګورئ نو هر یو اپشن تاسې منظم ډول تاسې ډک کړئ چې سره کوم زه کار کوم په همدغه طریقه باندې. لومړی تاسې ویډیو مکمل وګورئ تر اخره پورې چې مکمل دغه سیستم باندې ځان تاسې پوه کړئ. نو بیا هغې نه وروسته بیا تاسې مکمل دغه فورم راواړوئ همدغه د ویډیو ډسکرپشن څخه تاسې فورم واخلئ او ډک یې کړئ. بیا هغې نه وروسته په همدغه ایمیل ادرسونو ته نو په دې کې ما 2 ایمیل ادرس تاسو ته ښودلي دي. نو تاسې کولی شئ نو دغه فورم چې کوم تاسې ډکوئ نو دغه فورم همدغه دواړه ایمیل ادرسونو ته تاسې ولګئ. هم وزارت دفاع چې کوم ایمیل ادرس ما ورکړی د استرالیا هغې ته هم ولګئ او هم د وزارت خارجي ایمیل ادرس ما کوم ورکړی ده نو ایمیل ادرس ما ورکړی د دواړو ته تاسې دغه فورم ولګئ. نو لومړی تاسې فورم تاسې سره کوم ډکوئ نو ویډیو مکمل وګورئ راځو سکرین طرف ته بیا هغې نه وروسته به تاسې هر څه ډک کړئ او وبایلوئ. سلامونه دوستانو، الله دې وکړي چې روغ او جوړ باستئ. نو اوس زه په د استرالیا په آفیشل ویب سایټ کې یم. نو هر هغه چا چې په مخکنی دولت سره په نظامی بخش کې کار کړی وي نو ټولو افغانانو او هر هغه چا چې په ملکي بخش کې کار کړی وي نو هغوی کولی شي چې په دغه پروسه کې ګډون وکړي او دلته اپلای وکړي او دغه پروسه چې کوم یو دی دا په 10 نومبر د 2013 کې دا کلوز کیږي. نو دغه تر دې تاریخه پورې نو تاسې کولی شئ چې نو ثبت نام وکړئ او اپلیکیشن تاسې ډک کړئ. نو داسې اپلیکیشن کوم ځای نه ډکیږي سره کوم یې ډک کړئ او اپلیکیشن فورم کوم ځای څخه تاسې واخلئ او چیرته یې سبمیټ کړئ. نو مکمل معلومات تاسو سره زه شریکوم. نو لکه څنګه چې اوس دغه د استرالیا په آفیشل ویب سایټ کې زه دلته یم تاسې وګورئ افغان لوکلی انګیج امپلایي پروګرام. نو افغان لی پروګرام دې ته وایي نو دا یې شارټکټ ده. نو په دې کې تاسې اپلای وکړئ او تر 10 نومبر نه مخکې تاسې باید خپل اپلیکیشن تاسې سبمیټ کړئ. دا نور دغه دي معلومات د دې په اړه. نو اپډیټ ټو د افغان لوکلی انګیج امپلای پروګرام کلوزینګ ډیټ فار اپلیکیشن. د اپلیکیشن کلوزینګ ډیټ کله ده تر څه وخته پورې دوی دې باندې کار کوي. نو دوی اپلیکیشن چې دی تر لکه څنګه چې ما درته ویلې چې اپلیکیشن تر 10 نومبر پورې دوی اپلیکیشن یې مني 10 نومبر پورې او دا یې ټایمینګ ده. دلته تاسې کتلی شئ چې دا یې ټایمینګ ده د استرالیا په ټایمینګ باندې په دومره په دغه ټایمینګ کې دا کلوز کېږي. بیا هغې نه وروسته تاسې نشئ کولی چې دې ته اپلای وکړئ. نو
Update to the Afghan locally engaged employee program closing date for applications in accordance with the recommendations of the independent review of the Afghan Leave program. The program will conclude on 31 May 2024. نو دا چې دا مکمل دغه پروګرام چې دی تر دغه وخته پورې شي کیږي دا جمعبندي کیږي مکمل پروګرام او دوی هغه اپلیکیشن چې دی په دغه تاریخ پورې دوی اپلیکیشن یې مني دا دوی پروسیس ټول دوی هغه ډاکومنټ څېړنه هر څه په دغه تاریخ پورې دوی څنګه کوي خلاصوي. نو if you wish to be considered for certification under the program, your application needs to be submitted. وای که چیرته تاسو غواړئ چې په دغه پروګرام کې تاسو ګډون وکړئ نو تاسو اپلیکیشن باید سبمیټ شي تر 30 نومبر پورې. نو دلته چې کوم د هغې لیکلی دی او هغې پورې بل ګایډلاینز فار نیو اپلیکیشنز وایي چې که څوک چې کوم نوی اپلای کوي دلته هغې لپاره بعضې ګایډلاینز دي. نو فورم ته هم وروسته راځم او هغه معلوماتو ته چې دوی چې په کار ده هغې ته وروسته راځم. نو ګایډلاینز فار نیو اپلیکیشنز ته شروع کې دا بعضې مهم نقاط دي چې هغې ته تاسې فکر وي دا تاسې وګورئ. No, applicants should read the guidelines before starting an application. نو دې نه مخکې چې وایي اپلیکیشن تاسې سټارټ کړئ د مکمل داسې ګایډلاینز چې دي نو دا باید تاسې یو ځل یې وګورئ ویې لولئ. د ګایډلاینز set out how to apply and the eligibility and certification criteria. نو په دې کې چې کوم ګایډلاینز دي دې باندې ته تاسې باید دقیق ډول وګورئ چې څنګه تاسې اپلای وکړئ او دې ته څوک الیجیبل دی کوم کرایټیریا ورته ضرورت دي. هر څه ګایډلاین فار اپلاینګ فار د افغان لیو پروګرام او ګایډلاین فار اپلاینګ فار د افغان لیو پروګرام PDF. نو دې باندې تاسې کلیک وکړئ نو هغه ګایډلاینز مکمل په دې کې راځي. No, application should read the frequently asked questions before starting application. Application د سٹارټ کولو نه مخکې مکمل هر څه په دې باندې باید تاسې پوه کړئ ځانونه باید پوه کړئ. بل دې کې لیکي humanitarian visa for certified Afghan leave. نو دغه افغان لیو پروګرام په دې بخش کې چې هر څوک الیجیبل وي وایي دوی کولی شي چې دغه استرالیا کوم بشر دوستانه ویزا چې ده دې ته هم کولی شي چې دوی اپلای وکړي. نو دې په اړه مکمل زه یو کمپلیټ ویډیو البته 2 ویډیوګانې په دې په اړه زه جوړوم چې یو چې دی 842 فورم دی چې هغه سره رقم ډکیږي څنګه کیږي دغه فورم دی 842 فورم. بل 681 فورم ده. نو دغه دواړه فورمونه چې دي دا د استرالیا د بشردوستانه ویزې دپاره دي. دا دواړه فورمونه څه دپاره دا فورم څه دپاره دی 681 او 842 فورم څه دپاره دی. نو دې په اړه مکمل معلومات دی باندې دا د فورم څنګه ډکیږي بشردوستانه ویزو دپاره دي. دا دواړه سیپریټلی دا ولې جدا دي څنګه ډکوي او چېرته سبمیټ دې په اړه مکمل ویډیوګانې جوړوم. نو بعدي ویډیوګانې کې به دې په اړه خبرې کوو. اوس راځو یوازې دغه لی پروګرام چې ده د دې فورم ډکول او دې په اړه مکمل اپلاینګ فار هیومانیټیرین ویزا دې په اړه وروسته بیا خبرې کوو. اوس دې ته راځو. نو راځم د دې فورم ته چې فورم یې چیرته ده او څنګه تاسې ډکوئ. نو دغه لینک چې دی تاسو ته په همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو راځي شریکوم هم دغه لینک او هم د فورم لینک تاسو کولی شئ چې فورم همغه ځای نه تاسې واخلئ. نو ډایرکټ تاسې د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو سره مې شریک کړی دی کولی شئ هم فورم تاسې واخلئ هم دغه ویب سایټ تاسې د ډسکرپشن څخه تاسې واخلئ. اوس راځم فورم ته. فورم مې تیار آلریډي ما ډاونلوډ کړی ده دلته ما سره موجوده ده. نو افغانلی اپلیکیشن فورم ده دلته. نو دا به تاسې اوپن کړئ چې کله مو اوپن کړلو نو کولی شئ چې دا تاسې ډک کړئ. نو البته په دې کې یو خبره زما د یاد ووته چې تاسو سره زه شریک کړم چې په دې کې تاسې دغه فورم چې ډکوي چیرته باید ولیږئ. دا ګورئ د اپلیکینټس ایمیلز afghan.lee@defense. دا چې په وزارت دفاع ته تاسې دغه کوي. یو نظامی ده او بل چې دی هغه دولتي کارمندان دي.
نو تاسو یو کار وکړئ چې دغه نظامي چې کوم یو دی فرض مثال هغه یو وزارت مربوط کیږي او بل ملکي خلک چې دي نو هغوی باید اپلیکیشن بل وزارت ته ولیږي او بل وزارت خارجه یو وزارت خارجه ده بل وزارت دفاع ده نو دواړو ایمیل ادرسونه الریډي زه تاسو سره شریکوم په همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم تاسو سره شریکوم او دلته هم دي تاسې هم لیکلی شئ دا ده نو ډسکرپشن څخه تاسې اخلم خوښه که دې ځای نه تاسې لیکئ هم تاسې کولی شئ چې ایمیلونه یې تاسې ولیکئ نو دا چې دی د استرالیا د وزارت دفاع ایمیل ده نو چې کله تاسې دغه اپلیکیشن فورم تاسې ډکوئ چې وروسته زه درته ډکوم ډکوئ د هغې نه وروسته تاسې کولی شئ چې هم دغه ایمیل ته ولېږئ په یو وخت کې هم وزارت دفاع ته ولېږئ د استرالیا هم وزارت دغې ته خارجې ته تاسې ولېږئ نو دا همدې مربوط کېږي دوی په خپله لیکلي دي هغې نه وروسته دوی څېړنه کوي او دوی بیا خپله تاسو سره په ایمیل باندې ځکه چې هلته فورم کې ایمیل دپاره ځای شته ایمیل کې تاسو سره تماس نیسي د اپلیکینټس ایمیل ډیټا ټو ریکویسټ ان افغانلی نو دغه لومړنی ایمیل چې کوم یو ده په دې کې تاسې ریکویسټ کوئ چې تاسو ته فورم ولیږي ښه په دې کې دوه فورمه دي یو چې دی د وزارت دفاع دپاره ده نو بل چې دی د وزارت خارجې دپاره ده د اپلیکینټ ایمیلز to request an افغانلی پروګرام اپلیکیشن فورم نو دلته به ایمیل وکړئ چې کله مې ایمیل وکړو د هغوی به تاسو ته یو فورم ولیږي نو همغه فورم به راواخلئ نو دغه فورم او دا بل فورم چې زه کوم ډکوم دواړه فقط لږ زر څه معمولي فرق ده نو ټول ډکول یو شانتې دی زه به همدغه یو فورم تاسو ته ډک کړم کوم چې وزارت خارجې ته سبمیټ کیږي نو تاسې کولی شئ دغه فورم هم بیا همغې غوندې تاسې ډک کړئ بیا به دغه ایمیل ته ولېږئ دغه ایمیل ته نو که زما منئ بل ایمیل تاسو سره شریکوم هغې ته هم ولیکئ یو دا شو چې دغه اپلیکیشن فارم به د وزارت دفاع دپاره کوم چا چې نظامي په بخش کې کار کړي وي دې ته تاسې ولېږئ نو کوم چا چې په دولتي بخش کې کار کړي وي دواړو ته البته زما منئ دواړو ته ولېږئ یو بل دا دی او بل چې دی دغه دی دا ګوره د اپلیکینټ سبمیټس ان افغانلی پروګرام اپلیکیشن فارم نو دا دی دې ته تاسې ولګئ ډپارټمنټ اف فورین افیرز دا چې وزارت خارجه ده نو د دې فورم الریډي ما سره شته ده زه به تاسو ته مکمل دغه فورم ډکوم نو چې کله فورم هم ډک کړلو بیا دې ته تاسې ولېږئ دې ته دغه ایمیل ته هم دغه ایمیل ته ولېږئ هم دغه ایمیل ته تاسې ولېږئ نو دغه دواړه ایمیلونه ته تاسې ورکوئ دغه دواړه ایمیلونه تاسې ولیکئ او دې ته ولېږئ اوس راځم اپلیکیشن فورم ته نو دغه اپلیکیشن فورم همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې الریډي تاسو سره زه شریکوم نو استرالیا ګورنمنټ ډپارټمنټ اف فورین افیرز اینډ ټریډ دا چې وزارت خارجه ده افغان لوکلی انګیج امپلایي پروګرام اپلیکیشن فارم صحیح شو The Afghan locally engaged employment program offers a pathway to resettlement in Australia for eligible Afghans who are currently at risk of harm as a result for their employment with Australian and with Australian Afghanistan. وای هر هغه څوک چې په ژوند په خطر کې وي مشکلات وي ورته نو هغې دپاره په هغه افغانانو دپاره په استرالیا کې د ریسیټلمنټ دپاره مکمل هغه سیستم او د هغې ورته جوړ کړی دی دا هغه معلومات دي نو اوس راځو چې فورم به څه ډول تاسې ډکوئ نو راځو دغه پارټ ای ته پرسنل انفارمیشن په دې ځای کې به تاسې فیملی نیم مطلب دا چې تاسې به دلته تخلص ولیکئ په دې ځای کې نو all given names په دې ځای کې به خپل لومړنی نوم ولیکئ فرض مثال فیملی نیم زما چې ده حمیدي ده زه به دلته ولیکمه سوري حمیدي به فرض مثال دلته زه ولیکمه دا به انګلیش ته واړوم حمیدي په دې کې به خپل نوم ولیکمه فرض مثال اظهار الحق نو فارمر other names بل نیم زما نشته دې کې ولیکئ میل marital state نو د همدغه ډول به تاسې دا به ټول ډکئ ډیټ اف برث به تاسې دې ځای کې ولیکئ پلیس اف برث چېرته تاسې زیږېدلي یاستئ سیټي
country. فرض مثال زه په لغمان کې زیږېدلی یم، دې ځای کې لغمان لیکم، په دې ځای کې country افغانستان لیکم. نو ایډنټیټي کارت نمبر، تذکره نمبر به تاسې دلته ولیکئ. دا ګوره دلته لیکلي دي تذکره، ګورئ تذکرې نمبر به ولیکئ. پلیز پرووایډ ا کاپي آف یور ایډنټیټي کارت تذکره with this form. وایي تاسې دغه فورم سره د تذکرې یو کاپي هم تاسې ولیکئ. is it attached؟ آیا دا دې سره اټیچ ده؟ نو یس، تاسې باید اټیچ یې کوئ ورسره. نو په دې ځای کې فادرس نیم، د پلار نوم به ولیکئ. مادرس نیم، مور نوم به تاسې ولیکئ. میریټل سټیټس، نو د هغې مدني حالت به تاسې ولیکئ. کرنټ ریزیډنشیل ایډرس، تاسې اوس مهال چیرته اوسیږئ، دا به ولیکئ. سټریټ نیم اینډ نمبر، د سټریټ نوم، د کوڅې نوم او نمبر به تاسې ولیکئ. ټاون سیټي، نو ښار نوم به ولیکئ. پروینس، په دې ځای کې به د پروینس نوم تاسې ولیکئ. د ولایت نوم به تاسې ولیکئ. په دې ځای کې به ښار نوم، فرض مثال ولایت لغمان دی او ټاون سیټي کوم ځای کې فرض مثال مهترلام دی، منځنی ښار د هغه نوم زه لیکم د ځای کې. کنټري افغانستان، د افغانستان ولیکئ. پیریډ آف ریزیډنسي، نو څومره وخت تاسې دلته اوسېدلي یاستئ، نو هغه وخت تاسې ولیکئ. all known previous residential addresses، نو چې څومره په وختونو د وخت په جریان کې تاسې اوسېدلي یاستئ چیرته، هغه ادرسونه تاسې ولیکئ چې دې تاریخ نه تر دې تاریخه پورې فرض مثال په دغه ولایت کې په دغه ساحه کې زه اوسېدلی یم، بیا په دغه تاریخ کې دې ادرس ته موف شوی یم، دومره وخت هلته پاتې شوی یم، ټول هلته به ولیکئ تاسې. all current email addresses، په دې ځای کې ټول نه مهمه خبره چې کوم یو ده، ایمیل ادرس ده. ایمیل ادرس باید 100 په 100 کې تاسې ولیکئ. نو ایمیل ادرس سره نه غلط نشي، ایمیل ادرس تاسې ولیکئ چې یو وي، دوه وي، درې وي، او تاسې ولیکئ، ځکه چې په همدغه ایمیل ادرس باندې دوی بیرته تاسو سره تماس نیسي. نو بل د کرنټ ټلیفون نمبر، نو ستاسو تلیفون نمبر به تاسې دقیق ډول دلته ولیکئ. هوم، موبایل، ورک، یو دانه ولیکئ، هماغه چې کوم فعال وي، کوم بل یا د ورور لیکئ، د پلار دې لیکئ چې یو بند یو بل سره دوی وکولی شي چې ایمرجنسي په حالت کې دوی اړیکه ونیولی شي. نو دا مو لیکلو. do you have a passport travel document؟ پاسپورت ټراول ډاکومنټ آیا لرئ نه لرئ؟ نو دا خو طبعا که چېرته لرئ فرض مثال یس، که چېرته نه لرئ نو ولیکئ. نو ځکه چې افغانستان کې اوس پوهېږو مشکلات ډېر زیات دي، څوک لري څوک به نه لري. نو do you have a passport؟ ښه دا خو شو. if yes please provide details. passport travel documents numbers مکمل دا دلته به ولیکئ، پاسپورت نمبر او هر څه. country of passport travel document، country of passport، نو country of passport چې د افغانستان ده. date of issue، نو پاسپورت تاسې په کوم تاریخ کې اخیستی ده، نو هلته هغه تاریخ دلته ولیکئ. date of expiry، په کوم تاریخ باندې ایکسپایر کېږي، دلته به expiration date تاسې ووهئ. place of issue، نو پاسپورت تاسې په کوم مملکت کې تاسې اخیستی ده، په افغانستان کې اخیستی ده، دلته به افغانستان تاسې ولیکئ دې ځای کې. are you a national or citizen of another country other than Afghanistan؟ د افغانستان څخه بغیر تاسې د کوم مملکت تابعیت تاسې لرئ؟ نو نه لرئ، نو دلته دا نو انتخاب کړئ. if yes which other country or countries are you a national؟ خو نه یې لرو، یعنې که چېرته ولرئ تاسې کوم مملکت د هغه نومونه ولیکئ تاسې. part B employment with the Australian government، وی په دې کې استرالیا گورنمنٹ سره وی تاسې امپلای وی که نه وی. are you or have you previously been employed with an Australian government agency or Australian funded program in Afghanistan؟ آیا تاسې مخکې په استرالیا سره تاسې وی کار کړی ده، چې استرالیا حکومت سره یا استرالیا کوم ایجنسی سره چې یا په افغانستان کې په نور داسې ایجنسیانو سره چې هغه فنډ به استرالیا ورکولو، آیا تاسې وای کار کړی ده ورسره؟ نو که چېرته تاسې کار کړی فرض مثال دلته یس په انتخابوئ. نو if yes Australian government agency you work with or name of specific Australian government funded programs you worked on، وای که چېرته تاسې کار کړی وي، کوم ګورنمنټ سره تاسې کار کړی دی، سوري کوم ایجنسي سره تاسې کار کړی دی، هغه ایجنسي نوم څه شی و، نو دلته به تاسې نوم ولیکئ، ایجنسي نوم او ورک ویت چې تاسو ورسره کار کړی دی چې استرالیا فنډ ورکولو. name of the organization that directly employed you، وای هغه ارګنایزیشن نوم څه شی و چې تاسې استخدام کړي وئ،
نو هلته تاسې کار کولو د هغه ارګنایزیشن نوم به تاسې ولیکئ. نیم آف یور سوپروایزر کمانډنګ افیسر. نو د سوپروایزر نوم به تاسې ولیکئ، د خپل سوپروایزر نوم. نو لوکیشن ویر یو ورک اور ورکډ، نو هغه لوکیشن به تاسې ولیکئ. نیم آف بلډینګ اور پروګرام سایډ، د هغه بلډینګ چې کوم ځای کې تاسې کار کولو هغه لوکیشن هغه ځای نوم به تاسې ولیکئ په هغه بلډینګ کې چې کوم ځای کې تاسې کار کولو. طبعا چې کوم ځای کې تاسې دفتر لرئ یا د هغه لرئ حتما هغه ځای به نوم لري، هغه بلډینګ ساحه کوڅه به نوم لري، هغه نوم به تاسې ولیکئ. سټریټ نیټ اینډ نمبر اف اپلیکیبل، وایي چې په کوم ساحه کې تاسې کار کولو، کوم ځای کې ستاسو دفتر و، د سټریټ نوم هم ولیکئ. نو او د سټریټ نمبر هم تاسې ولیکئ. نو ټاون سیټي په کوم ښار کې تاسې کار کولو، نو هغه ښار نوم هم تاسې ولیکئ. پروینس په کوم ولایت کې تاسې کار کولو، نو هغه ولایت هم تاسې ولیکئ. فرض مثال په کابل کې ستاسو دفتر و، نو سیټي کې د هغه ولیکئ، پروینس کې کابل ولیکئ، نو سیټي ټاون کې دلته کابل شارنه ولیکئ فرض مثال. او ډیټ وین امپلایمنٹ کامنټس، دې ځای کې ډے منت ییر تاسې ولیکئ. نو چې کله تاسې هایر شوي وي، ورسره استخدام شوي وي، کم تاریخ و، تاریخ مکمل میاشت ورځ او کال سره دلته تاسې ولیکئ. ډیټ وین امپلایمنٹ سیزډ، نو چې کله ستاسو امپلایمنټ ورسره ختم شو، نو هغه تاسې ولیکئ چې په کوم تاریخ کې تاسو شروع کړی او کوم تاریخ کې ختم شو، هغه تاریخ تاسې ولیکئ. if your employment ceased more than 6 months ago، نو که چېرته وایي ستاسو امپلایمنټ فرض مثال تر 6 میاشتو پورې وایي هلته مخکې وایي ځنډ شوی و. are there any circumstances that have prevented you from making this application at an earlier date؟ وایي داسې هلته کوم داسې حالت منځته راغلی چې فرض مثال چې تاسې د دغه فورم د مخکې نه ډکولو څخه فرض مثال تاسې منع کړی شوي یاست. نو که یس که نو نو که یس وي فرض مثال دلته به بیا دوی ته به دغه کوئ. if yes please provide details، نو مکمل هغه ډیټیل به دوی ته تاسې لیکئ چې څه مسله وه، څه حساب و، ولې څه سرکمسټنس و چې سرکمسټنسز و چې تاسې منع کړي شوي وي، نو هغه ټول معلومات به دوی ته ولیکئ. نو دا ساده نو هغه کوي. نو ایوریج نمبر آف هاورز یو ورک پر ویک، وایي هفته کې تاسو څو ساعته کار کولو. پرووایډینګ ډایرکټ سپورټ ټو د اسټریلیان ګورنمنټ، نو هغه ساعتونه به تاسو ټول ولیکئ. نو duties performed during employment including details of any direct support you provided to the Australian government and any public profile you had responsibility Australia. نو هغه responsibilities چې کوم تاسې د وظیفې په جریان کې درلوده هغه وایي تاسې ډیټیل سره تاسې ولیکئ. duties performed during employment، هغه به تاسې دلته ټول ولیکئ چې ستاسو وظیفه څه شی وه، څه شی ریسپانسبلیټیز و، هغه به تاسې ټول دلته ولیکئ. او بل راځو پارټ سی ته. نو current risk of harm as a result of employment with the Australian government. Why are you currently at risk of harm as a result of your employment with the Australian government in Afghanistan? Yes. طبعا وای if yes please provide detail. وای اوس تاسو چې کوم دغه استرالین ګورنمنټ سره فرض مثال کار کړی دی، تاسو ته آیا څه مشکلات وجود لري اوس او که نه؟ نو طبعا چې مشکلات لري، او که چېرته څه مشکلات لري اوس څه مشکلات وجود لري دلته یې ډسکرایب کوي. ډسکرایب به یې کوي، ورته به ولیکئ چې اوس فرض مثال دولت تغییر شوی ده، دلته فرض مثال طالبان راغلي دي، دا هغه خلکو سره دوی مشکل لري چې خارجي ایجنسیانو سره یې کار کړی دی، نو دا خلک نه پرېږدي چېرته لاسته ورشي، فرض مثال ټورچر کوي. نو اوس فرض مثال داسې یو هایډ ځای کې زه پروت یم، هایډ یم باندې نشم ګرځېدلی، داسې یو چې به دې ځای کې ولیکئ څنګه چې ما تاسو ته ویلی. Were you or any member of your family ever threatened or attacked as a result of your employment with the Australian government in Afghanistan? Yes. نو دا به دې کې yes انتخاب کوي، ګورن چې نو انتخاب نه کوي. وایي آیا ستاسو کوم فیملی ممبر دلته په افغانستان کې فرض مثال هغو ته څه آسیب رسېدلی وي یا
انډر اټیک راغلی وي نو د خاطره چې تا فرض مثال دغه استرالین د هغې سره تا کار کولو په افغانستان کې آیا داسې کله شوي دي ورته وایي چې یس ولیکه اف یس پرووایډ ډیټیل مکمل ډیټیل به دوی ته تاسو شیر کوي مکمل ډیټیل به وړاندې کوي چې فلانکې ځای کې فرض مثال داسې مشکل موږ ته ورسېده یا زما فامیل غړي ورور مې هر څوک چې فرض مثال د فامیل څخه دغسې مشکل ورسېده یا کوم څوک ورپسې و خو دغسې یو شی ولیکئ دې کې نو طبعا مشکلات شته دي زه پوهېږم نو پلیز یوز the space below to provide any additional information you would like to provide to support your application to the افغان program نو دې ځای کې دغه سپیس چې کوم یو ده نور اضافي معلومات که چېرته ته دوی ته اضافي معلومات فرض مثال لیکل غواړي په دې ځای کې ته کولی شې چې تر څو دغه چې کوم دغه پروګرام دپاره چې ته اپلای کوې دا یې سپورټ کوي نور که اضافي څه معلومات وي نو کولی شي په دې ځای کې ته ولیکي نو پلیز اټیچ کاپي of evidence to support your application which may include a letter of your employer verifying the information you have provided above, a copy of your employment contract and or your work pass. نو تاسې وایي ټول هغه کاپیانې چې کوم کنټریکټ تاسو دوی سره کړی او هغه کنټریکټ کاپي او کوم چې تاسې مخکې دلته فرض دلته د ولیکل هلته د ولیکل چې ولا موږ د اټیک لاندې راغلي دغسې مشکلاتو نو د هغې کاپیانې که در تاسو سره وي چې تاسو دغه کیس سپورټ کوي نو هغه کاپیانې هم وایي تاسې ایزه د ثبوت دپاره دلته دوی سره اټیچ کوي پارټ ای declaration warning providing false documents in or false or misleading information in a connection with a visa application is an offense under Australian immigration laws وایي دې ته هم ډېر زیات خیال وي چې کوم غلط ډاکومنټ او یا داسې یو شیان چې فرض مثال تاسې پروف کولی نه شي کوم غلط ډاکومنټ تاسې چې وکړئ تاسې پرووایډ نه کوي ورته I declare that the information I have given in this form is complete, true and correct. وایي هر څه چې تاسې دې ځای کې ورکوئ تاسې میک شور کوئ چې دغه د معلومات ټول کمپلیټ دي صحیح دي او غلط نه دي I understand and accept it هر څه چې کوئ پوهیږئ او اکسپټ کوئ Completing this form does not guarantee me a visa Australia and any certification or visa applied for or granted on the basis of false or misleading information provided in this form may be refused or cancelled. که چېرته تاسې په دې ځای کې غلط معلومات غلط جعلي شیان تاسې جوړوئ نو دا وایي دې نه مطلب دا ده چې ستاسو اپلیکیشن څنګه کېږي دا نه قبلیږي او دا ریفیوز کېږي 100% نو په دې کې سیګنیچر اف اپلیکینټ ته په خپله یې فرض مثال کې به سیګنیچر وکړي ډیټ دې ځای کې به تاریخ به ولیکې فل نیم به دې ولیکې تذکرې نمبر به ولیکې پاسپورټ ډاکومنټ نمبر دې به پاسپورټ نمبر به دې ولیکې if you are unable to print and sign this declaration will accept an electronic signature نو په دې کې که چېرته تاسو نشئ کولی چې دا چاپ کړئ بیا هغې نه وروسته دا فورم ډک کړئ امضا وکړئ نو الکترونیک امضا هم شی کېږي اکسپټیبل د هېڅ مشکل نشته ځکه چې دلته سیګنیچر غواړي په دې ځای کې الکترونیک هم تاسې کولی شئ چې الکترونیک ویزا سیګنیچر تاسې دلته راولئ نو دا هم وشو استرالین ګورنمنټ ډپارټمنټ اف فورین افیرز اینډ ټریډ نو په دې کې بعضې نور معلومات دی چې دا هم تاسې چې attachment B attachment A will assess each application on a case-by-case basis based on all of the applicants' circumstances. Relevant factors include their role, location, employment period, and currency of employment. An applicant must apply within 6 months of ceasing employment with the FAT or demonstrate that exceptional circumstances exist for an application more than 6 months after ceasing employment with the DFA.
with constitute exceptional circumstances may change from time to time. Exceptional circumstances may include a change in the group that controls Afghanistan, where an individual has been prevented from accessing telecommunication for the purpose of submitting an application, or a change in the eligibility criteria. Beta Tasarashi, and this form is in two parts. Part 1, a privacy notice that explains how the Department of Foreign Affairs will collect, use, and share your if applicable, your family members' personal information in relation to your application for certification under the Afghan Local Engaged Employment Aid Program. Part 2, a request for your consent. Part 1, privacy notice summary. په دې ځای کې دا ټول معلومات دي چې یو زده کومه ویډیو ډېر زیات طولاني کېږي، خو په دې کې داسې د ډکولو دپاره چې نشته چې تاسو ته زه وښیم چې دا ډک کړئ. هغه داسې معلومات دي. تاسې به راشئ، دا به څنګه کوئ، دا به ساین کوئ، دا به ساین کوئ، مکمل هر څه. بیا هغې نه وروسته به چې کوئ، هغه ایمیل ادرسونه چې کوم ما تاسو ته ښودلي دي، همغه ایمیل ادرسونو ته تاسې څنګه کوئ او سبمیټ به کوئ. دا فورم به ډک کوئ، او همدغه فورم به هغه 2 ایمیل ادرسونه چې کوم ما تاسو ته وښودل، دغه فورم به همغه 2 ایمیل ادرسونو ته تاسې ولګئ. هم ګوره وزارت داخلې ته ولګئ د استرالیا، دا ایمیل ده، او هم تاسې وزارت دغې ته ولګئ، د وزارت دا د وزارت خارجه ته، بل وزارت دفاع ته. دا ګورئ، دا وزارت خارجه ده، او بل چې دی دا وزارت دفاع ده. دا هغه فورم به دغه دواړو، هم وزارت دفاع ته هم وزارت خارجه ته تاسې ولګئ. دا تاریخ چې کوم ډیډلاین ما تاسو ته ویلی چې 10 نومبر پورې ده. دا چې څونه زر کېږي ډک کړئ. که بیا هم کوم سوال لرئ، کوم مشکل لرئ، انشاءالله زه ستاسو په خدمت کې یم. مننه.